नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई कल च पता जो कि ओकस रोजा माती नो दे इंसान ल पकारदार च पकजुरु बानी माता की हां जका पकजुरु सर रोजा माता वोलो के बरकत नबी अलैहि सलाम फरमाई ओ कुचर तकजुरु उनमु में नबी अलैहि सलाम मुबारक फरमाई बियारी पौबो बानी माता की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक पौ पकजुरु या अबू सर रोजा मातोला अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक फरमाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक बा दमाहाम मांजना मक के पयोसो यानी ताजा लमदो कजुरु बाने रोजा माता वाला को ताजा कजुरी बनवी न पकुचो कजुरु बाने बे बिया रोजा मातोला और पकुच कजुरी बम यानी दा बनवी नो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक पा पयोसो गुटो उबो बाने दा रोजा माता कला पकजुर या उबो सरा रोजा माता वल यानी दा मुस्तहब रहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक पा पकजुर सर रोजा मातवलो हुक्म जका कड़ी दे च कजुरे दा अरबो बेहतरीन इजादा او دارنګي دا کجوري دا عامه پیدا کیدلې نو غریبانو بم خړلې نو زکه په دې سر روزي ماتولو رسول الله مبارک حکم کړی بلدارا چې په کجورو سر روزي ماتولو کې ډېر حکمتونه شته یو ظاهري حکمت پکې داري چې کله د ماهام په وخت معده خالی وي په دې وخت چې کوم سیز وګړل شي نو معده هغه په خشان سره دا کارانګي قبلوي او هضموي نو کو په دې وخت کې معده ته یعنی کم شیرین سیز دی خوک سیز دی آغا میدے تلار شی نو میدے تا قوت ورکوی ہاں بیا خاص کر کی قوت باصرہ یعنی دستر کو قوت تا یعنی دیر پیدا ورکی یا دا کجوری بیا کو کجوری پیدا نشی نو دا ابو سر دی روجہ ماتا کی ہاں زکا دا ابو خصوصیت داری چی دیتا اللہ تعالیٰ تو گور دیری پاکی بوئی لی ہاں نو پا ابو سر دی ماتا کی زکا رسول اللہ مبارک فرمائی لی ہانو دا ہو یعنی یو خبر شوا بلدارا سینسی پیدی دادی کسری چی آیا یو سڑی پا کجورو سرا یعنی دا روجہ ماتی دا روجی پا وجہ چونکہ دا انسان قوت کمی گی نو دا روجہ ماتی پا وقت داسی سیس خوڑل پکار رہی چی آغا کویوی او زر حضمی گی نو کجوری داسی یو جامع او یو معتدل سیز دی چی دا کوی دی او زر حضمی گی او دا انسان دا بدن دا پارا پا دی وقت سمر اجزا ضروری دی آغا ٹول پا دی کشتا ہاں نو دا اول نمبر سینسی پیدا دویم نمبر پیدا چی کم دی آدارا چی دا چا پا وجود کی وینا کموی نو دا روجمات دی پا وقت دتا پولاد ایرن یعنی سخت ضرورت ہوئی نو حالان کی پولاد پا کجور کی قدرتی طور بانی موجود ہوئی نو لحاظا سوک چی پا کجور بانی روجمات ہوئی نو دا دیر انسان تا پیدا ورکی ہاں نو کم دا انسان ضرورت دینا ضرورت پی پورکی کنا دا دو پیدا دی درم نمبر پیدا پا گرمے کے خلقو تا دروجی پا وجہ بانی تند لگی نو کو دروجہ ماتی پا وقت دی پورن یخی عبوز کی نو پا دی که دا خطرشتا چه دا تبا دا میدی دا گیز تبخیر او دا جگر او دا کرنگی پرسوب مرزون دا بدتا پیدا کی گی خروجہ دار اول پا کجورو سر روجہ ماتا کی او بیا عبوز کی نو دا مذکورہ طول مرزون چی سمرم دی اللہ تعالیٰ بدا انسان دا دی مرزون دا محبوس کی دا دریشوی سلورم نمبر دا بعد خلقو پا وجود کی خوشکی وی ہاں نو دا کجورا چونکہ معتدل دا نو کو پا دی سر روجہ ماتا کی نو دا خوشکی دا بیماری بم باری تعالیٰ دا راحت مگی نو دا سینسی پیدی دا پا دی کی